ده کې یاره تماشې ته ګډېدي بېګا څو پوښتنې پېغلې پیسې ته ګډېدي زما چې کومو خلکو سره دا من فیصله وه د هغې نظریې خپله امریکې ته ګډېدي زما چې کومو خلکو سره دا من فیصله وه د هغې نظریې خپله امریکې ته ګډېدي او سهار کې به سبق لتلي د شپې به په کمره کې هغه پیغلې بلا یو کې کمرې ته ګډېدي بچیه زما ستا نه د ژوند ډېر څه امیدونو بچیه ته باستلو کې نشې ته ګډېدي هغې ویل جواده ما چې ستا مخ ته کتلي نو ټول ورځ مې سترګې آینې ته ګډېدي د یو چا د بڼو شور د کور وباسي کمکل به وي یاره چې څوک ورور د کور وباسي ډېر ښه دا زړه مې د یو چا د بڼو شور د کور وباسي کمکل به وي یاره چې څوک ورور د کور وباسي یو ښځې خپل خاوند ته ویل چې مور دې داسې داسې حیران یم چې دې څنګه دا مور د کور وباسي ډېر ښه دی یار زبردست یو ښځې خپل خاوند ته ویل چې مور دې داسې داسې حیران یم چې دې څنګه دا مور د کور وباسي که تا راله په ور کې دي که راکه څه چلو شو اکثر له خو ما خپل خلک په زور د کور وباسي ډېر ښه دی که تا راله په ور کې دي که راکه څه چلو شو اکثر له خو ما خپل خلک په زور د کور وباسي په بریتو دې نالت شه په ټوپک دې خاورې واوړه یو ځوان سورکې به یې له خپله خور د کور وباسي او دا جي د ستا په ژوند زما نازونو وداګانې دا جي د ستا د مرګ نه پس مې رور د کور وباسي دا زړه مې د یو چا د بڼو شور د کور وباسي بس دی نوره ګزاره نه راځي ماله د سوال او منتونو یارانه نه راځي او د وخت څپېړو په دې راز د کامیابۍ خبر کړم ځان ته به ځان وای ګنې څوک ته چا په ښه نه راځي د وخت څپېړو په دې راز د کامیابۍ خبر کړم ځان ته به ځان وای ګنې څوک ته چا په ښه نه راځي او درمانه تاسو چې ښه یې تاسو یار د هوا روح ته ګورئ تاسو چې ښه یې تاسو یار د هوا روح ته ګورئ مونږ چې خراب یو مونږ له دغه کلیه نه راځي ابدار چې ملنګ په ګیرې مې که نه نو هسې په دې انسان نه ډاړوي خو چې کله د پلار دا سترګې پناه شي که نه بیا سړي ته پته لګي نو بیا ورته خپل خپلوان معلوم شو په هر هغه ځای کې ما له هغه ځای کې د پلار احساس ډېر زیات راشي که نه چې یو سړی وي یو کار کېږي نو یو سړی وي چې یاره زه به پلار سره مشوره کوم په دغه ځای کې زه څه خفه شوم ما له ډېر احساس راشي د مور په حق کې ماماګانو رانه ځان ساتلو مونږ کشرانو مشرانو رانه ځان ساتلو چې پلار مې مړ شولو په جیب باندې لږ خوار شوم زه خپلو خپلوانو یارانو رانه ځان ساتلو د پښتونخوا د بم لوګو داسې تور کړی یمه جاله کې ناست وو کارغانو رانه ځان ساتلو او د ځینو خلکو په خوږه کې دومره زهر راکړ چې ما نه به لرې تله مارانو رانه ځان ساتل د ځینو خلکو په خوږه کې دومره زهر راکړ چې ما نه به لرې تله مارانو رانه ځان ساتلو کې ناست وو کارغانو رانه ځان ساتل او د ځینو خلکو په خوږه کې دومره زهر راکړ چې ما نه به لرې تله مارانو رانه ځان ساتل د ځینو خلکو په خوږه کې دومره زهر راکړ چې ما نه به لرې تله مارانو رانه ځان ساتلو نن چې هغه نشته بچو باندې څه تېرېږي هغه سړی چې په خپل شکور د ټول جهان ساتلو زموږ د کور سپی به د غېږې نه کوزولو چېرته ویل همزولو ته وي دا به جوال جان ساتلو
پیسې بس نه وي صحیح ده. شعرونه به پیسې به راکړي بالکل به درکوم زه هغه جامې ته جوړې نه کړي ارشاد زه ماشومتوب مې هم نصیب کې نه وي ګوره پیسې زه چې به سکول ته تلم چې سکول ته تلم نو ما به نه غوښتې د موره پیسې او که نه یار او د هاړ ګرمي بیمار وجود او په غرمو کارونه سړي نن خو دې راویستي د اوره پیسې واه چې مونږ دواړه پرې د یو بل نه بیلیږو کور کې زه د الله نه داسې نه غواړم وروره وروره پیسې پیسې ښه شعر دی یار دا ولې په یو بل هلک وجدي زه په دې زه په حیران دې حیران یم چې وړل نشي څوک د ځان سره تر ګوره پیسې واه شولو سنم خپه یم په دواړه مخه ځان وهم خپه یم بغیر له تا مې ګزاره نه کېږي د مرګ ګولۍ درپسې خورم خپه یم یو خو مې خواته نه یې لا دردېږم بل چې رایاده شي بیا سم خپه یم زه رسومات راته رایاد شولو سنم خپه یم په دواړه مخه ځان وهم خپه یم بغیر له تا مې ګزاره نه کېږي د مرګ ګولۍ درپسې خورم خپه یم یو خو مې خواته نه یې لا دردېږم بل چې رایاده شي بیا سم خپه یم زه رسومات د خپلې مینې پالم ځکه په سر خاورې شیندم خپه یم په قرآنونو رانه څوک منکر شو په قرآنونو مې کړه دم خپه یم را سره جیب کې دي د زهرو ګولۍ را باندې مه کوه ستم خپه یم انامه سترګې مې ړندې شوې پسې انامه زه ورپسې مرم خپه یم ډېر ښه دی څه پوښتې کم یو مې دلبر دی نو دا دی که نه دا چې کتو کې اثر دی نو دا دی که نه تا زمونږ کور زمونږ په کلي کې یو نه پېژنده دا چې یې زور د لرګي ور دی نو دا دی که نه زما قاتل بې وینو لاس او تکې سپینې جامې دا چې په هر څه برابر دی نو دا دی که نه خپل ساده جز د ښار کوڅو کې نه پېژنې دا په اوږه چې یې څادر دی نو دا دی که نه بلم رڼا ته به د کښېنمه تا به ځان له وغواړم دادا ته به د کښېنمه خدای که مې لالی راکه او لږې پیسه داره کړم غمه تا به ګډ کړمه ګډا ته به د کښېنمه ستا د جدایۍ عذاب به دغسې اسانه کړم عکس به دې ایډیټ کړم پکې خواته به دې کښېنمه ځان پورې به ټوکې وکړم ځان به مسخره کړمه تا به په خندا کړمه خندا ته به دې کښېنمه مخکې ملایان ښه دي حاجیان ښه دي ازله یار ما سره بوتل د پیره شاه ته به دې کښېنمه